که تاسو په ای آی باندې ویډیوز جوړوئ ستاسو سره پیسې نشته نو ټیک ټاک والا ستاسو لپاره یو ای آی ټول راایستلی دی چې فلحال فری دی چې پای کې تاسو بالکل فری فلحال ویډیوز جوړولی شئ د ای آی په مدد سره. هرې کمپنۍ خپل یو ای آی ویډیو جنریټر راویستو دغه رنګه ټیک ټاک هم میدان ته رالی او هغه خپل یو ای آی ټولز راویستلو چې هغه تاسو له په هفته کې 1000 کریډټس درکوي. هر هفته کې تاسو له 1000 کریډټس بالکل فری درکوي او که تاسو 10 سکند ویډیو جوړوئ نو تاسو نه 10 کریډټ خوري او په دې کې تاسو 15 سکند 10 سکند او 12 سکند ویډیوز جوړولی شئ. فلحال چې کوم دی دا ټول بالکل فری دی، تاسو یې په فری کې استعمالولی شئ. اوس استعمالولی څنګه شو دا به درته زه په ډیټیل سره طریقه ښیم، خو که تاسو چینل نه سبسکرایب کړی لازمي سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک هم کوي او شیر هم کوي. زم لیپټاپ سکرین طرف ته او مکمل هم په حکم چې څنګه تاسو د ای آی ټولز استعمالولی شئ. کله خپل لیپټاپ سکرین طرف ته زما لیپټاپ سکرین تاسو ته ښکاري چې څه پکې هم کوم، تاسو ته په غور باندې ګورئ، انشاءالله په اسانه به یې زده کوئ. نو اوس کوم دی ټیک ټاک چې کوم خپل ای آی ټول راوستی دی نو د هغې نوم دی ټیک ټاک سیمپوني. ټیک ټاک سیمپوني دی که څه دی تاسو ته په دې سکرین باندې ښکاري. کله تاسو دا سرچ کوئ په کروم کې نو تاسو ته به دغه رنګې ډېر شي ویب سایټ راوړي. نو تاسو به څه وکئ په دیو باندې به کلیک کوئ. ټیک ده، په دیو باندې به تاسو کلیک کوئ. چې کله هم تاسو په دې باندې کلیک کوئ تاسو بیا دغه رنګې انټرفیس راوړي. دغه رنګ انټرفیس تاسو سره راوړي. دلته کې تاسو لاګ ان کېدی شئ، ساین اپ کېدی شئ. په ګیټ سټارټډ باندې کلیک کوئ نو تاسو ته به وایي چې تاسو د خپل جیمیل نه هم ساین اپ کېدی شئ، د خپل ټیک ټاک آی ډي نه هم ساین اپ کېدی شئ. نو خپل ټیک ټاک آی ډي نه ساین اپ شئ، د هغې نه تاسو ساین اپ شئ، اکاونټ پکې کولاو کړئ. تاسو سره به خامخا ټیک ټاک آی ډي تاسو له 1000 کریډټس بالکل فری درکړي. نو خو اسان کار دی. کله هم تاسو په ګیټ سټارټډ باندې کلیک کوئ تاسو به انټرفیس راوړي، ساین اپ شئ د خپل جیمیل نه، د خپل یا د جیمیل نه ساین اپ شئ، د خپل ټیک ټاک اکاونټ نه ساین اپ شئ. چې کله هم تاسو ساین اپ شئ دغه رنګ انټرفیس به تاسو ته راوړي. دغه رنګ انټرفیس به تاسو ته راوړي. اول تاسو استعمالولی تاسو دا څنګه شئ، خو د ټول نه اول تاسو ته دا تاسو له څومره کریډټس درکوي هغه تاسو اول وګورئ. دلته کې تاسو ته ښکاري 970 کریډټ زما سره باقي پاتې دي. ټوټلی مال راکړو 1000 کریډټ. چې کله زه په دې باندې کلیک کوم نو تاسو ته څه وایي چې ویکلی د هفتې په هر هفته کې به تاسو له موږ څومره درکوو 1000 کریډټس موږ تاسو له درکوو او په دې کې په 10 کریډټس باندې 10 سیکنډ ویډیو سازیږي، په 5 کریډټس باندې 5 سیکنډ ویډیو سازیږي او په 12 کریډټس باندې 12 سیکنډ ویډیو سازیږي. تاسو پکې 5 سیکنډ ویډیو هم سازولی شئ، 10 سیکنډ ویډیو هم سازولی شئ او 12 سیکنډ ویډیوز پکې هم تاسو سازولی شئ. اوس تاسو دا چې کوم دی دا پلس پلین او پرو پلین چې کوم دی دا په څه باندې ورکوي نو که ستاسو سره چېرته ایډ منیجر اکاونټ دی نو تاسو د هغې نه ساین اپ شئ نو تاسو له به درکړي د هفته کې به بیا تاسو له 2000 کریډټس درکوي. که تاسو پکې چېرته ایډز رن کوئ نو تاسو له په هفته کې تاسو ته ښکاري کریډټس ویک، په هفته کې به تاسو له څو درکوي ایډز پبلش کوئ تاسو له بیا په هفته کې درکوي 4000 کریډټس. نو دا تاسو بیا ختمولی نه شئ، که ټول هفته ورته هم کېنئ. خو که تاسو له 1000 کریډټس هم درکوي او تاسو وایي چې دا خو لږ دي، مطلب زه څه به ډېرې ویډیو سازوم نه شئ ختمولی. خو که بیا هم وایي چې لږ دي نو مطلب تاسو په 100 کریډټس باندې تاسو 10 ویډیو سازولی شئ نو په 1000 کریډټس باندې تاسو 100 ویډیو سازولی شئ 10 سیکنډ نه. نو 100 ویډیو تاسو سازي کړي. که ستاسو اوس وایي چې دا کم دي نو تاسو بیا د بل ټیک ټاک اکاونټ به ستاسو سره د هغې نه ساین اپ شئ نو بیا 100 سازي کوئ، بیا 100 سازي کوئ، بیا 100 سازي کوئ. نو چې څومره هم په هفته کې تاسو 3-4 اکاونټ تاسو سره ټیک ټاک دي د هغې نه ساین اپ کېږئ تاسو له به دا درکوي. اوس په دې کې موږ کار څنګه کولی شو، ویډیو څنګه سازولی شو، د هغې لپاره به تاسو خپله دلته کې راشئ. دلته کې تاسو امیج هم جوړولی شئ. که په امیج باندې کلیک کوئ تاسو امیج هم جوړولی شئ. که تاسو په ویډیو باندې کلیک کوئ نو تاسو ټیکسټ ویډیو هم جوړولی شئ. اول تاسو سلیکټ کوئ دلته کې ریفرنس ټو ویډیو دا دلته کې ریفرنس ټو ویډیو هم سازولی شئ، ټیکسټ ټو ویډیو امیج ټو ویډیو هم سازولی شئ. تاسو سره یو تصویر دی هغه تاسو ویډیو ته کنورټ کول غواړئ نو بالکل تاسو یې کنورټ کولی شئ. یا ټیکسټ ټو ویډیو ستاسو سره یو پرومپټ دی، ستاسو سره یو پرومپټ دی او د هغې پرومپټ په ذریعه باندې تاسو یو ویډیو سازول غواړئ نو بالکل تاسو یې سازولی شئ. تاسو به څه وکړئ په دې ټیکسټ ویډیو باندې به کلیک کوئ. څه کله هم تاسو په دې باندې کلیک کوئ تاسو به دغه رنګ انټرفیس راوړي. خپل پرومپټ چې کوم دی هغه دلته کې انټر کوئ. چې کله هم تاسو دلته کې انټر کوئ زه ورته ما تاسو ولیکلو کریټ ویډیو تاسو سره به خامخا یو مزیدار پرومپټ دی. هغه پرومپټ چې کوم دی تاسو دلته کې انټر کوئ. اوس دلته کې لیکلی 5 سیکنډ باندې 5 سیکنډ باندې کله تاسو کلیک کوئ نو 10 سیکنډ هم جوړولی شئ، 12 سیکنډ هم جوړولی شئ. زه په 10 سیکنډ باندې کلیک کوم نو ما ته اوس دلته کې وایي چې ستا نه به څومره کریډټس خوړلی کېږي، مطلب 10 کریډټس به ستا نه ضایع کېږي. نو ټیک شو په دې ځای پورې انشاءالله چې تاسو پوه شوي یې. کله تاسو خپل پرومپټ انټر کوئ او ټیکسټ ویډیو سلیکټ کوئ او 10 سیکنډ ویډیو سلیکټ کړئ او بیا تاسو پر ایرو آیکن باندې کلیک کوئ. چې کله هم تاسو په ایرو آیکن باندې کلیک کوئ نو دلته کې اوس پروسیسینګ سټارټ شي 0 نه او دلته چې کوم دی ستاسو ویډیو به تیاره شي. دلته کې پلنی ویډیو چې کوم دی لږ ټایم زیات اخلي
نو لږ هغې ته به صبر کوئ. بیا چې کوم دی تاسو پرومپټ انټر کوئ نو دبادب ستاسو کار رواني. ما پې دا چې کوم دی د دې بوډا دا ویډیو هم ستاسو کړی دا هم تاسو کتلی شئ. د دې رزلټ تاسو وګورئ. څومره ریئلسټیک ویډیو ساتي دې ته اوس وګورئ. Look at the Ojim, he's blind. دغه شی د ویډیو تاسو سازولی شئ. پرې کې بالکل فري دی، فلحال فري دی. تاسو استعمال کوئ، فایده ترې واخلئ. دا چې پس کله دا 100 ته ورسي ستاسو ویډیو بیا ډاونلوډ کولی شئ. په اسانه ډاونلوډ کولی شئ. زما سره اوس دا ویډیو دلته کې ډاونلوډ د آیکن تاسو ته ښکاري دا دی. کله تاسو دا آپشن کې اوپن کړئ، دلته کې ډاونلوډ د آیکن دی. اول زه دا بند کړم. اوس د دې ځای کې تاسو بیا ډاونلوډ کولی شئ. په ډاونلوډ باندې کلیک کړئ. دلته کې اوس تاسو وګورئ ستاسو سره به ویډیو ډاونلوډ شي. ګورئ دا حال دی اوس دا ډاونلوډ شه. 40% وشوه. دا تاسو بیا اپلوډ کولی شئ. څه پې کول غواړئ اپې تاسو کولی